د تخار په چال ولسوالۍ کې خطرناک برید شوی. درنو لیدونکو ستړي مه شئ. د مقاومت ډلې یادونه کړې ده چې د تخار د چال ولسوالۍ د شهرستان پر ودانۍ د برید په پایله کې یې د اسلامي امارت دریو غړو ته مرګ ژوبله اړولې ده. دغې ډلې د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ډیره کړې دا اپریشن چې د مرغومي پر 11 ترسره شوی له امله یې د اسلامي امارت یو غړی وژل شوی او 2 نور ټپیان دي. د خبرپاڼې له مخې د یادې ډلې جنګیالیو دغه برید تېره شپه د چال ولسوالۍ د امنیې قومندانۍ په ودانۍ کې د اسلامي امارت پر کاروان کړی دی. د مقاومت ډله یادونه کوي چې په برید کې یې د دښمن 2 ګاډي هم ویجاړ کړي دي. د یادې ډلې په خبره په دغه برید کې ولسي وګړو او د مقاومت ډلې ځواکونو ته کوم زیان نه دی اوښتی. دا په داسې مهال کې ده چې د مقاومت ډلې د بهرنیو اړیکو مسؤل د درېنۍ یا سې شنبې پر ورځ یادونه وکړه چې دغې ډلې په 2024 زیږدیز کال کې د افغانستان په بېلابېلو ولایتونو کې د اسلامي امارت پر ضد تر 380 ډېر بریالي اپریشنونه کړي دي. علي میسم نظري ویلي چې په دغو بریدونو کې د اسلامي امارت تر 1500 ډېر غړي وژل شوي یا ټپیان دي. اسلامي امارت هیڅ کله د مقاومت او خپلواکۍ ډلې د بریدونو په اړه کوم خبرګون نه دی ښودلی. بلخوا د سالنګ لویه لار له 14 ګړیو تړل کېدو وروسته نن سهار بیرته له شمال څخه جنوب ته د تګ راتګ پر مخ پرانستل شوه. په سالنګ کې د اسلامي امارت ځایي مسؤلان وایي چې دا لار د درندې واورې له امله تېره شپه 8 بجې وتړل شوه چې نن سهار 10 بجې بیرته پرانستل شوه او له لارې څخه د واورې پاکولو کار لا هم دوام لري. دا چې نن ورځ د هیواد په ډیرو سیمو کې د واورې اټکل شوی دی. د اسلامي امارت د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت له ټولو ګاډیوالانو څخه غوښتي چې د ګاډي چلونې پر مهال د بریکونو وړ تګ، ټایرونو لپاره د واورې ماتولو زنځیرونو او نورو ټولو احتیاطي تدابیرو عملي کول په پام کې ونیسي. درنو لیدونکو له مالتیا مو مننه.